बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद دی خوي په क्लास 6 کې موږ دوه لیکچرې کړې وي. دریم لیکچر دی او هم سیم ټاپک دی زموږه د پرافټ اف مرسی پیج نمبر 3 په دې باندې خپل بوک ته لږ وګورئ. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم was kind, gentle and merciful. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم was kind, gentle and merciful. kind مهربان, gentle शरीफ and merciful रहम दिल रहम करने वाला. he loved the poor. वो गरीबों से प्यार करते थे. मु गरीब الله ته ورکو خو پیغمبر سلام بس کوله هغه د غریبانو سره مینه کوله. poor یو دا موږ څه دا وایو غریب ته یو زما په خیال دي چې بلم دی پی او یو آر دی که نه. poor هغه زما په خیال اونډیل نه هغه اړول چې هغې ته وایي. ټیک شوه. جنټل او مرسیفل کاڼ دغه تاسو پېژنئ. بیا وایي چې هی ټریټډ د ارفنز اینډ د ویډوز وذ کاینډنس. بله به یې دا کوله چې په کلي کې به څوک یتیم و یا به څوک بیوه وه موږ چې ورته کونډه وایو نو هغې به یې څه کول د هغوی سره د هغوی سره به ډېر زیات د مهربانۍ سلوک کوو. ټریټډ چې کوم دی تاسو که خیال یې ټریټ علاج ته وایي که نه. ټریټ دلته مطلب سره سلوک ډېر ښه سلوک په ورسره کوو. موږ چې چېرته یتیم ګورو مړه لرې که دا سره غریب غل بچی دی نو دا زموږ دپاره دا تعلیمات دي. پیغمبر اسلام چې څه کړي دي موږ له پکار ده چې موږ په هغې باندې په هغه لار باندې لاړ شو. ټیک ده. نو وایي چې یاره هی ټریټډ د ارفنز اینډ د ویډوز وذ کاینډنس. د مهربانۍ سره سلوک په ورسره کوو. هی هیلپ د سلیوز اینډ د هیلپلیس. د هغه خلکو کم چې غلامانو او کومه بیارو مددګارو هیلپلیس چې د هغې هېڅوک نه وي نو هغې به یې څه کوله د هغوی به هم مدد کوو. سلیو چې کم دی نو دا غلام ته وایي. اوس خو نن سبا غلامان نشته خو کوټه سره رشته څوک د چا په کوټه کې ناسي نو پاڼې مې راوړه او کپړې مې انځه او مطلب دا دی چې بیا وله ورکوو موږ څه چې کم په کچن کې سوی بیکار څیز پاتې شي یا کومه کپړه زموږ نه پالتو شي چېرته داغ پرې ولګي یا وشلېږي نو موږ له هغه ورکوو. داسې نه د تعلیماتو ته وګورئ هغه پکې دي دلته دې ته وګورئ. نو وایي چې را هی هیلپ د سلیوز اینډ د هیلپلیس. هی لو his love was for all. لکه څنګه چې زموږ چینل چې کوم دی ایجوکیشن فار آل دغه شانې د هغوی مهرباني چې کومه وه د هغوی مینه چې کومه وه نو هغه د ټول د هر چا دپاره وه. د مالدار غریب کمزوري زورور د هر چا دپاره وه. he would feed the hungry even if he himself had to go without food for several nights. هغه به څه کوله وګوله به خوراک ورکوو اگر چې هغې په خپله باندې سیورل نایټس کئی چې ورته موږ وایو کئی څو شپې چې ورته موږ وایو هغې په خپله باندې به نارو. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم has had great respect for women. اوس بله اهمه خبره پکې دلته دا ده چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم به د زنانو ډېر زیات عزت کوو. نو دا زموږ دپاره یو سبق دی چې موږ هم د زنانو قدر کوو ځکه چې احادیث شریف مفهوم دی یا په قرآن مجید کې دي چېرې الله پاک وایي چې تاسو له کله یو زنانه مخې له راشي او تاسو هغې ته د کتو په ځای باندې نظر ښکته کوئ نو دا به ستا نکاح هلته د یو ښایسته او بهترین حوري سره وتړم په یو نظر په ښکته کولو چې د هغې په ځای چې موږ د بټ بټ وګورو الټراساونډ یې وکړو یا ول ایکسرې وباسو د هغې په ځای باندې موږ نظر ښکته کړو نو موږ ته یوه حوره په جنت کې الله د هغې زموږه څه کوي نکاح ورسره تړي. ټیک ده. ها بیا چې کومه دی مخکې څه وایي چې he always remember his mother and foster mother with great respect. یو خبره به بله چې هغه خپله مور او کومه رضایي مور چې وه فوسټر مدر هغه به ډېر زیاتې په عزت باندې وه. مردم دا مور نه دغه هم څه کوي نو مړه ابۍ ته هم څه کوي نو نه ډېر زیات په عزت پې د هغوی نومونه اخیستل. women are weak دغه الفاظ سري women are weak دا یو خبره زده کوي. دلته موږ چېرته وومنز ونه وایو WOMAN دا چې کوم دی عورت صرف دلته یو چینج را دي چې WOMEN د مین لکه څنګه چې د مین جمع په ای جوړېږي دغه شان د وومن جمع ای چینج کېږي ای ته په دې باندې دی جمع جوړېږي. ټیک ده. نو وایي چې را زنانه چې کومې دي دا ډېر زیاتې کمزوري دي. he said to his followers خپلو
صحابو ته خپل فالوورز مونږ هم د هغوی فالوورز یو هغوی ته به ویل چې یاره زنانه چې کم دي نو دا څه دي دا ډېرې زیاتې کمزوري دي یو شوډ ټریټ دم وذ کایندنس اینډ لو د هغوی سره د مهربانۍ او د مینې سلوک کوئ their duty is to be good and modest د دوی ډیوټي سره چې د زنانه هم بیا څه حقوق دي چې دوی به صحیح دوی به ښه او دوی به حیاداري دا یو خبر پکې ضروري ده دا فیمیل که زموږ څوک کلاسونه ګوري نو د هغوی دپاره دا سبق دی چې یاره تاسو بی ماډسټ څه کوئ ډېرې زیاتې حیاداري اوسېږئ یو شوډ بی کاینډ ټو دیم نو تاسو د هغوی ته څه وئ د هغوی سره د مهربانۍ سلوک کوئ تاسو له هم پکار ده چې د هغوی سره صحیح رحمدله یې مهربانه هی واز کاینډ ټو د پور سلیوز غریب غلامان ما خو تاسو غلامان په هغه وخت کې ډېر زیات وو وزم شته کم سړی په چا په کوټه کې ناست دی بس د هغه غلام دی ما ته وي چې یاره کله پاڼې راوړه کله چې کم دی نو شوتل راوړه یاره دکان ته لاړ شو میلمه دی چې وباسه او ښکته پورته نو دا به هم کوي خو تاسو سره ښه سلوک کوئ د هغه فرض داري چې دغه وکړي خو ستاسو فرض داري چې یاره تاسو ځان له څه خورئ نو په هغوی باندې خورئ ځان له څه اغوندئ نو هغوی له ورکوئ ټیک ده که نه نو وایي چې یاره you should treat them with kindness and love their duty is to be he was kind to the poor slaves هغه د غلامانو سره سو ډیر زیات مهربانه he loved them as his own children او د غلامانو سره به داسې سلوک کوو لکه د خپل بچو to the Muslim he said مسلمانانو ته هغه څه ویله feed your slaves with such food as you eat پر خپل غلامانو باندې هغه څه خورئ څه چې ځان له خورئ and clothe them with such clothes یا clothes as you wear yourself او هغوی له هم هغه کپړې ورکوئ چې کومه تاسو ځان له اغوندئ if they do wrong کله چې د هغوی نه څه غلطي کېږي pardon them هغوی معاف کوئ چې د هغوی نه څه غلطي کېږي معاف کوئ if you cannot pardon که فرض که هغه تاسو معاف کولی نه شئ داسې غلطي کړي چې هغه قابل معافي نه وي نو بیا څه کوئ بیا part with them اجدا کوي ځان بس هغه ته وایي یاره چې ته ځه but never treat them unkindly خو د هغوی سره بدسلوکي اوسه مه کوئ بېعزتي مه کوئ حضرت خدیجه رضی الله عنها had a slave named زید موږ یو مثال راکو چې را د حضرت خدیجه یو غلام و چې د هغه نوم زید و حضرت محمد صلی الله علیه وسلم always treated him like his own child هغه همیشه د پاره څه کوله د هغه سره به د خپل دغه پشان د خپل بچی پشانی سلوک په وسره کوو ټیک شو وای چې د حضرت خدیجه رضی الله عنها یو غلام او پیغمبر سلام دغه سره د خپل بچی پشانی سلوک کوو او وای چې هی الویز هیلپ د نیډي پیغمبر سلام هر وخت د ضرورتمندو څه کړي مدد یې کړی دی ګوره زه تاسو په سټارټ کې اکثر دا یم یو خداري چې موږ بډې کې انګلیش زده کوو خو بل ګوره په دې کې د پیغمبر سلام تعلیمات دي د اسلام تعلیمات دي ټیچینګز اف اسلام او دا زموږ دپاره داسې دي چې په دې عمل ورکړو ټیک ده there was an old man who used to bring water from a distance stream for his master یو بوډا سړی غلام هغه به د خپل مالک دپاره ماسټر دپاره د یو لرې فاصلې نه به وله اوبه راوړې نو څه به کوله حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د پراپټ اف الله اوس دې خبرې ته پکې زور سوچ وکړئ که نه اول یې ورې نوم اخیستی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خو به څوک دی د پراپټ آف الله د الله پیغمبر نو هغه به څه کوله پټټ هیم اینڈ هیلپ هیم ان کیرینګ د واټر د هغه باندې به څه کوله افسوس پې کوو چې دا دومره بوډا دی ضعیف دی او دا کار کوي او بیا به څه کول د هغه سره به هیلپ هم کوو افټر فینیشینګ د ورک هی سیډ ټو هیم چې کله به کار ختم شو به ورسره ختمې کړې نو بیا به ورته ویله څه به ورته وایي ډو ریممبر می ما ته وایه ما یاد ساته وین ایور یو نیډ هیلپ اگین چېرته چې تا ته بیا د مدد ضرورت وي ټیک ده دې ځای پورې دا پوره دی او دا چې کوم دي ما تاسو ته وایي چې دا ټول ډېر زیات تعلیمات دي د پیغمبر السلام د اسلام تعلیمات دي موږ له پکار چې په دې باندې عمل وکړو یو خبره بله اکثر کمنټس راځي بهرحال ستاسو مو وایي کمنټس تاسو قابل قدر دی خو لکه وایي چې تاسو څوک کوئی ټیچینګ په اردو کې وایي څوک کوئی په انګلیش کې کوي خو زه خو دا وایم زما خپل د تجربې مطابق چې کم خلک د کم خلکو تعلیم په خپل مورنۍ ژبه کې دی نو هغوی کامیابي حاصله کړله په نسبت د بل چا په ژبه کې د تعلیم حاصلولو نو ستاسو کومه مشورې چې دي هغې ته مونږ عزت ورکوو مونږ ریسپیکټ کوو ستاسو بیا مونږ له ښې ښې مشورې راکوئ د نیکسټ لیکچر پورې اجازت غواړم د الله پامان